چې د دنیا مختلف تصانیف کې کتابونه لیکل کېږي خو چا چرته دا ونه زماره کتاب درې مثل څوک نشي پوره کولی ټوله دنیا کې لا سکے په یو ملک هم څوک دعوه نشي کولی چې زما د کتاب او د تصنیف په شان دی بل څوک لیکلی نشي بیا ملک لا سکے شاهد پر یو صوبه کې یا پر یو ضلع کې به څوک دا ونه وي دا چیلنج به ورنکي چې ما دا کتاب ولیکه د دې په مثل باندې څوک بل کتاب نشي لیکلی ځکه انسان ته پته را که نن نشي لیکلی سبا به زه مړ یم یو کس به را پیدا شي او زما دې نه به اعلی ولیکي ځکه دنیا چې څومره مخ په وړاندې باندې روانه ده نو نوي نوي ایجادات او نوي نوي طریقې چې دی نو دا رایج کېږي بیا تاسو وکتل صرف او صرف په دنیا کې یو داسې کتاب دی چې هغه 1400 کاله مخکې الله په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کا دا کتاب نوم دی قرآن مجید د کومو چې الحمدلله ستاسو پرې مدرسه کې ماشومانو ختمونه وکړل او ستاسو را استادان او دا قراء علماء تاسو ته بیانوي هغه کتاب دی چې 1400 کاله مخکې چې کله نازل شو نو هغه یوې خطې ته صرف عربو ته نه صرف انسانانو ته نه لئن اجتمعت الانس والجن جنات هم چیلنج کړل انسانان هم چیلنج کړل او یوازې عرب نه عجم هم چیلنج کړل او بیا یوازې د هغې صدۍ نه د دویمې درېیمې صدۍ هغې هم چیلنج کړل نن د 15مې صدۍ هغه هم چیلنج کوي که تاسو په شک کې چې دا کتاب نبی علیه الصلاة والسلام د ځانه لیکلی دی نو فاتو بصورت من مثله درې په مثل باندې یو کتاب پیش کړي او بیا د ټولې ځمکې له چیلنج ورکړه او د ځمکې د سر نه والا تر اسمانه پورې هغه کتاب چیلنج ورکړه او مختلف چیلنجونه ورکړل اولنی چیلنج دا قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله پیغمبر وایا کدا انسانان او جنات دا ټول پیریان او انسانان راجم شي په دې خبره باندې چې د قرآن په شانتي یو کتاب ولیکي نو لا یاتون بمثله د قرآن په مثل باندې یو کتاب نشي راوړی او بیا چې کله دنیا تیار غورځول د قرآن په مثل باندې یو کتاب پیش کول دا انتهایی مشکل کار دی قرآن وی زه نور هم پړی در سستوم نور هم تاسو له خبره آسانومه فاتو بعشر سور مثله درې قرآن په مثل یو 10 سورتونه خو پیش کوي که نه خلکو بیا هم تیار غورځول قرآن یې ورېږه لږ خبره نوره هم تاسو ته آسانومه فاتو بصورت من مثله یو معمولی صورت صورتین کې را تنوین د تقلیل دپاره یو وړوکې غونته صورت د قرآن په مثل باندې پیش کوي دنیا د قرآن چیلنج چې دی نو دا قبول نه که د دې نه پته ولګېره چې نن درې عظیم کتاب دلته ختمونه وشل معمولی کتاب نه دی ګورئ نن چې کوم استادان علما او قراء موږ ته عظیم کتاب ښیي چې هغه کتاب ته ټوله دنیا انګوش بدندان ده چا هم دا چیلنج تر اوسه پورې قبول نه که وس دا کتاب که د رب کائنات د طرفه نه وی نه بیا هر څوک داسې چیلنج نشي پرېښودی ګورئ هر انسان ته را پته را که ما یو اعلی کتاب ولیکو که په دې صدۍ کې نه را روانې صدۍ کې به یو کس را پیدا شي او زما چیلنج به قبول کې شاید درې په شانتي ولیکي خو دا چیلنج هغه ذات ورکولی شي کم ذات ته چې پته را چې زما کتاب په شان دې څوک درې په مثل نشي پیش کولی دا چیلنج د هغه ذات کار دی چې کم د انسان او د جناتو خالق دی او د انسان او د جن کمزوري ورته معلومه را چې دا انسان هم ما پیدا کړی دا جن هم ما پیدا کړی دی زه د په کمزورۍ باندې عالم یم چې دی زما د کتاب په مثل باندې نشي پیش کولی دا د هغې ذات چیلنج چې دی نو دا کیدی شي هر څوک دا چیلنج نشي مخکې کولی او بیا یقین ومنئ تاسو به اوس وایئ چې قرآن هغې خلکو له چیلنج ورکړه او کم چې 1400 کاله مخکې خلکو وس هغه خلک سادهګان خو په څه باندې پوهېدل نه د دې دور دا تعلیم یافته خلک قرآن دی دیو له چیلنج ورکړي که نه نو د قرآن چیلنج تر اوسه پورې چې دی نو دا باقي پاتې دی او بیا دا خبر هم ذهن کې یاد ساتئ چې یو د دې دور خلک
یو د هغه دور خلق په کم دور کې چې قرآن نازلېدو د دې دور د خلکو او د هغې خلکو په ذهنونو کې د ځمکې او د اسمان فرق دی. هغې خلکو ته به خپل نسبونه تر آدم علیه السلام پورې معلومو. موږ خو خپل نیکه نه پېژنو که مخکې مړي. هغې خلکو به د خپلو ساورو د اسونو نسبونه ور رسول د آدم علیه السلام تر اسه پورې. هغې خلکو ذهنونه دومره تیزو. قرآن هغې خلکو له دا چیلنج ورکړی دی که تاسو په شک یې د دې کتاب نه چې دا نبي علیه السلام د ځانه لیکلی نو فاتو بصورت من مثله د دې په مثل یو معمولي صورت پیش کوي او بیا خلکو منګولې خښې کړې وي. ځکه تاسو ته معلومه ده چې کله نبي علیه السلام له الله پیغمبري ورکړه قرآن نازل شو د دې قرآن د دبا وهلو دپاره کفارو څومره منګولې خښې کړې چې دا قرآن موږ ناکاره کو او دا قرآن موږ دباو کو. تاسو چې کوم دی د نبي علیه السلام جهادونه د رسول الله مبارک غزوات دا کتابونو کې کتلی دی او پړاو کړی دی او د علماو نه تاسو اورېدلی دي. څومره خلک د کفارو مړه دي، څومره صحابه شهیدان شوي دي، څومره بچي دا یتیمان شوي دي، څومره تورسرې دا کونډې شوي دي. قرآن چې کله چیلنج ورکړه کفارو دپاره ډېر آسان وخت چې نه تورسرو کونډولو ته ضرورت پاتې دی، نه د ماشومانو یتیمولو ته ضرورت پاتې دی، نه د چا قتلولو ته ضرورت پاتې دی. یو آسان کار دی که نه د قرآن په مثل صرف او صرف یو صورت پیش کوي نو موږ به ومنو چې قرآن نبي علیه السلام د ځانه لیکلی دی. او بیا هغې خلکو کوشش وکړه خلک پیچیدانو راجمع کول چې موږ قرآن چیلنج کړی یو یره د دې په مثل یو صورت پیش کول غواړي. یو کس دی د هغه نوم ابن مقفا دی. هغه ابن مقفا ته خلکو دا وی چې یاره مونږ خو په خپل ځان کې دومره جرأت نه ینو چې د دې قرآن په مثل باندې یو صورت پیش کو. شابه قرآن مونږ له غیرت را کړی دی. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا الله فرمایي هرګز د دې په مثل تاسو نشئ پیش کولی. نه ابن مقفا دا کار ته کولی شي، دا د قرآن په مثل ته جوړولی شي. ابن مقفا یو دانشور شخصیت دی، یو خیار سړی دی او خلق په هغه له مشورو له راتلل. ابن مقفا وی چې زما یو څو شرطونه دي، دا یو څو شرطونه زما تاسو منئ، د قرآن په مثل به زه صورت پیش کم. خلکو ورته وی شرطونه دی، وایه څه شرطونه دي؟ نمبر 1 شرط دا دی که زما د بچو د ښځې د خوراک څښاک زما سره غم نو زه بیا د قرآن په مثل نشم پیش کولی. تاسو به دا بوج زما نه والی، زما کور ته به راشن وړئ، زما بچی بیمار شو د هغې طبیب ته رسول دا به ستاسو کاري. خلکو ورته وی صحیح ده دا به موږ وکړو خو د قرآن چیلنج قبول کا. دویم نمبر کار به دا ستاسو چې ماله به یو کاله پورې مهلت راکوي، ځکه قرآن د دې په مثل پیش کول ډېر مشکل کار دی. یو کال پس به زه تاسو سره قرآن په مثل باندې صورت پیش کوم. خلکو ورته وی چې کال پسې وکړه خو وایي کا. دریم شرط راته وایه، دریم شرط سره دریم شرط وی زمونږ دا دی چې پرې معاشره کې د ماشومانو شوري او خلک ځي راځي پرې ځنګل کې به مال یو زبردسته کمره جوړه کوي. زه به هلته لاړ شم ناست به یم، د خلکو نه به زما بلکل توجه هټاو شي او بیا به هلته یو کس مقرر کوي چې ما له خوراک څښاک هلته غر ته رارسوي. دا 3 شرطونه زما تاسو منئ. زه به ستاسو را شرط پوره کم، د قرآن چیلنج به زه قبول کم، د دې په مثل به یو صورت چې دی نو دا پیش کم. خلکو ورته وی صحیح ده د کور نه بېغمه شه، ستا د بچو خوراک څښاک طبیب دا زمونږ په ذمه باندې. دویمه خبره دا چې کاله پورې تاله مهلت، خو د قرآن په مثل به یو صورت پیش کړې چې مونږ جګړې ختم شي او مونږ دې پیغمبر ته ووایو چې ستا د قرآن په مثل دا مونږ پیش کو. لہذا ستا قرآن دا د الله د طرفه نه دی، تا د ځانه جوړ کړی دی. او ځنګل کې ورله یوه کمره جوړه کړه. ابن المقفا لاړ ځنګل کې ورسره خلکو هلته کې کمره کې پاڼې او قلمونه کېښودل، سیاهي ورسره کېښوده. 6 میاشتې یو کس چې دی نو مقرر کړی دی، دی خوراک کړي دروازه کې ورته ږدي او دی وایي ما سره به خبرې نه کوې، زما توجه دا بیا ګډه وډه کېږي. کله چې 6 میاشتې پوره شوې کومو کسانو چې دی مقرر کړی چې 6 میاشتو کې خو به نیم څه شوي که نه، ځکه چې 6 میاشتې نورې تېرې شي کال به پوره شي. دا کسانو یې موږ ورالو ابن المقفا ته، موږ
چې ورالو دی په یک سویه کې خاموش ناست دی او داسې قلم یې خوله کې ایښودی او سوچ کوي او د شا طرف پاڼو یو انبار جوړ دی چې کله فارغ شو موږ ورته وی چې شپږو میاشتو لیکل تر مخکې که چې د قرآن په مثل باندې دی او که نه دی بیا به شپږ میاشتې پس موږ ستا کار بیا چې کو د اشاره ډیرې طرف ته وکړه چې دا ډیرې وګورئ زه روزانه سوچ کوم او بیا یو جمله جوړوم او بیا را قرآن رالم د هغې سره چې کومه زما ضمیر ما ملامته کوي چې ستا دې الفاظو ته وګوره او د قرآن دې ته وګوره فرق که کمی نو ما به تاسو ته ویلو خو د ځمکې او اسمان فرق پکې زه محسوسوم نو زما ضمیر ما پرې ملامته کوي چې خلکو ستا د کور بوج اخیستی دی خلکو تا د دلته کمره جوړه کړې ده او خلکو قرباني ستا دپاره ورکړې ده نه ته ایله بیله داسې څیز چې د قرآن په مقابله کې پیش کې نه زه بیا پاڼه وشلوم شاته را ډېري سې کوئ زما خپل شکست ومنو چې د قرآن په مثل باندې پیش کول دا معمولی کار نه دی خلق ورته ابن المقفا چې د قرآن په مثل باندې ته یو صورت نشي پیش کولی الان کې ته ډېر لوی فصیح انسان بیا موږ د قرآن په مثل باندې یو حرف هم چې کوم دی نو دا نشو جوړولی لہذا قرآن چیلنج ورکو او تاسو ذهن ته به دا راځي چې سړیا خو ساده خلکو یونیورسټي او کالجونه خو عربو کې نه بیا هغې خلکو له قرآن چیلنج ورکو موږ دې له هم چیلنج لا باقي پاتې دی او زمونږ او ستاسو په عقل کې او فصاحت او د هغو په عقل او فصاحت کې د ځمکې او اسمان فرق دی زمونږ استاد شیخ شیر علي شاه صاحب نور الله مرقده الله دې په قبر په کروڑو رحمتونه راوړي زمونږ دې مدرسه کې طلبا د عربۍ زده کولو دپاره یو کتاب وی چې هغې ته سبعه معلقه وی سبعه وی وو ته معلقه په هغې کې اووه قصیدې دي معلقه را ځوړند دی یو شاعر به یوه قصیده د اشعارو ولیکله او خانه کعبه کې به یې راویزانده کړه او په هغې باندې به یې له پاسه ولیکل وی د مور حلالي بچی که راسي زما د دې قصیدې د شعرونو په مقابله کې د اشعار ولیکي یو کس ورغی د نبی علیه الصلاة والسلام صحابي دی او د رسول الله مبارک دی چې کوم دی لوی شاعر دی د نبی علیه الصلاة والسلام په دفاع کې به اشعار وي د یوه قصیده ولیکله او خانه کعبه کې راویزانده کړه او په هغې له پاسې ولیکل چې ما خانه کعبه کې دا قصیده ځکه راویزانده کړه سبا معلقه کې هغه قصیده چې که څوک حلالي ځان ته مور وایي زمونږ د اشعارو جواب چې دی نو دا دې ولیکي یو مسلمان صحابي ورغی او د ده په قصیده باندې له پاسه د قرآن آیتونه ولیکل لبید چې کوم دی دی ورغی چا ورته راوي چې ستا په قصیده له پاسه چا جوابي لیکل کړي دي دی ورغی دی وایي ما د قرآن آیتونه دا ولوستل ما بې اختیاره چغې کړې چې زما جواب دا انسان نه دی کړی په خدای قسم کرا د انسان لیکلي دا چې تر اسمان نه وحی راکوزه شوې ده او چا ورته وی دا د قرآن الفاظ دي د قرآن آیتونه دي لاړ ایمان چې کوم دی نو دا راوړ او بیا په هغې کې یوه قصیده ولنۍ دا داسې یو فصیح شاعر ده فصیح شاعر چې کوم دی د را قصیده ولنۍ خانه کعبه کې راویزانده نو زموږ شیخ شیر علي شاه صاحب نور الله مرقده وی زه مدینه یونیورسټۍ کې چې کله طالب علم وم نو زمونږ امتحان نو ما کتاب راواغسته امتحان له سبا د پرچې لپاره کار کوم نو داسې لرې لاړو مدینې نه چاپېره علاقې هغه وخت کې وې شاړې وې کم وخت چې زه طالب علم وم هلته یو سپین ږیری و هغه سپین ږیري اوښان سره ول نو ما هغه سپین ږیري باندې سلام وکړه نو جواب یې راله راکړه اوښان یې سره ول ما ته یې د کوم ځای ما یې د پاکستان وې پاکستانیانو ته عربي چا ښولې ما هلته موږ دغه کې زده کوو مدرسو کې بیا هغه سپین ږیري ته ما وویل چې زما د اشعارو سره ډېر زیات شوق دی تا ته خو اشعار چېرته نه دي یاد سپین ږیري ما ته اشعار نه دي یاد ما ته چې تا له اشعار د عربۍ درځي ما وی او شیخ صاحب ما د متنبي اولني اشعار شروع کړل القیفه نبکي من ذکرا دا اشعار چې ما یو څو شعرونه وی نو په دغه بوډا کې دومره جذبه راوچته کړه چې هغه بوډا د اوښانو هغه چوکه ګزاره کړه او په ګډا باندې شو خولي پې بهیږي ما اشعار بس کړل ما ته یې بس کوه ما ډېر خوند یې را کړی دی دا اشعار خو ما ته شرطه مخکې چا نه ولیک ما یې دا خو د دور د جاهلیت دي د هغې دور اشعار دي نو داسې اشعار چې اوس سپین ږیری هم ګډئ خو هغه شاعرانو هم د قرآن په مخ کې اتیار وغورځول چې موږ د قرآن په مثل باندې
یو حرف هم چې کم دی هغې ته تیار نه یو چې د قرآن په مثل باندې پیش کړو. نه قرآن معمولی کتاب نه دی الحمدلله. نن ستاسو پر علاقه کې چې پړاویږي تاسو ته بیا تاسو وایئ چې قرآن دومره عظیم کتاب دی، د دې د مدرس به څومره عظیمي، د دې د عالم به څومره عظیمي، د دې د طالب به څومره عظیمي. نو هغه فصحاو چې کم دی د قرآن په مخ کې اتیار وغورځول. وس ټیم کم دی زه تاسو ته هغې خلکو واقعات بیان کم. تاسو رخپونه به ځمکه وتښتي چې واقع د دومره لولو خلکو ته قرآن چیلنج ورکړی او د قرآن چیلنج هغې خلکو هم نه قبول کړی چې په یو شعر باندې به هغه د خپل پلار قاتل چې دی نو دا معلومو. امرؤ القیس دا یو شاعر دی او هر چا به بازار کې او ځای په ځای چې دی د امرؤ القیس اشعار وي. شاعران راغونډ شول، مشورې وکړه چې هر سړی د امرؤ القیس شعرونه وایي نو چې دا امرؤ القیس ژوندی نو بیا زمونږ اشعار څوک نه اوري، راځئ د امرؤ القیس ووجنو. بیا چې دی مړ شي د اشعار دا ذخیره به یې ختمه شي زمونږ شعرونه او بیا خلک اوري. شاعران امرؤ القیس روان که ځنګل ته یې بوته او کله چې ځنګل ته بوته امرؤ القیس چې کله وجني نو امرؤ القیس د شاعرانو ته وی چې ما خو وجنئ خو یو لوز به راسره وکئ هغه دا چې کله ما مړ کوئ زما کوڅې له به ورشئ، زما په کوڅه کې به آواز وکئ زما یو دوه تنه لوڼه شاعرانې دي او هغو ته به نیم شعر وایي، زه درته نیم شعر ډالۍ کومه زما لوڼو ته به یې ورورسوئ. ورته یې وایه کله چې امرؤ القیس وجني امرؤ القیس وایي کله چې ما مړ کوئ زما کوڅې له ورالئ دروازه به وټکوئ زما لوڼه به راوځي نو تاسو به دا شعر وایئ، د شعر دا یو ټوکړه ووایئ چې یا بنتی امرؤ القیس ان اباکما چې ای د امرؤ القیس دواړو لوڼو په تحقیق سره ستاسو د دواړو پلار. بس دا نیم شعر دی. شاعران وی صحیح ده. امرؤ القیس یې مړ کو رالل دروازې وټکوله دوه جنکې راووتې د یو شاعر وی یا بنتی امرؤ القیس ان اباکما ای دواړو لوڼو د امرؤ القیس ستاسو د دواړو پلار. یوې خور راودنګل هغه شاعر یې ونیو د دې ګریوان نه بلې ته وی نس رانه خلاص نشي زمونږ د پلار قاتل دی زمونږ پلار یې وجلی دی. هغه ورته یې مونږ ستا د پلار نه څه خبر یو مونږ خو نیم شعر ویلی ستا په کوڅه کې رپورټ شو پولیس واله رالل دغه جنکې هم بوتلې او هغه شاعر هم بوته کسان هم بوتلل. ورته یې چې زمونږ پلار یې وجلی دی خو ستاسو سره ګواه سره په قاتل باندې خو ګواه پیش کول پکار دی. ګواه سره ګواه دیو زمونږ په کوڅه کې نیم شعر ویلی دی شاهد چې هغه نیم شعر ورته زمونږ پلار ویلی د هغه نیم شعر سره بله کړۍ چې جوړیږي د اشعارو د اصولو مطابق نو د هغې نه پته لګي دا زمونږ د پلار قاتلان دي. پولیس والا ورته هغه څنګه وایي دیو دا شعر نیمولی یا بنتی امرؤ القیس ان اباکما ای دواړو لوڼو د امرؤ القیس ستاسو د دواړو پلار دویمه کړۍ ورسره دا جوړیږي چې قد قتل فقاتلا لداکما قتل شوی او قاتلان ستاسو مخکې دي رانه صحیح او ورنه وګرځي عربو کې شاعران راولئ او دا یوه کړۍ ورته وایي که د دې کړۍ نه علاوه بلې کړۍ جوړه کړه نو زموږ نه بري دي ځي یو شاعر به یې راوسته پسې پولیس والا ورته یې دې کړۍ پسې بله کړۍ جوړه کړئ یا بنت امرؤ القیس ان اباکما هغه به ورته قد قتل فقاتلا لداکما قتل شوی او قاتلان ستاسو مخکې دي. شاعرانو اقرار وکړه او موږ امرؤ القیس وجلی دی. اوس داسې کسان چې نیم شعر نه وایي د خپل پلار قاتل چې دی نو دا معلومو هغې خلکو له قرآن چیلنج ورکوي ګورئ ښه عامو کسانو نه نه ورکوي قرآن هغې خلکو ته وایي وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا که تاسو په شک یې د هغه کتاب نه چې موږ په خپل بنده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړی دی چې دا د پیغمبر د ځان لیکلی نو فاتو بصورة من مثله تاسو د دې په مثل باندې یو معمولي غونته کې صورت چې دی نو دا پیش کوي نو موږ به ومنو نه قتلونو ته ضرورت شته نه تورسرې کونډولو ته ضرورت شته نه د ماشومانو یتیمانو کولو ته ضرورت شته او نه د مشرانو قتلولو ته ضرورت شته نه دشمنو ته ضرورت شته موږ به ومنو چې قرآن نبی علیه الصلاة والسلام د ځانه لیکلی. تاسو به اوس دا وایي چې کیدی شي چې چا د قرآن په مقابله کې یو صورت چرته پیش کړی خو تر اوسه پورې موږ ته را رسېدلی نه دا خبره هم غلطه ده. ځکه په هر دور کې تاسو کتلی دي چې باطل دا ډېر زیاتی باطل پرچار ډېر زیات خلک کوي که چرته کې یو صورت هم پیش شوی
نو بیا به باطل خامخا مونږ طرف ته را منتقل کړی خو تر اوسه پورې ګورې نه دی جوړ شوی د دې نه مونږ اندازه ولګوله ولې دا د قرآن د حقانیت سبب دی او که نه دی چې قرآن یو حق کتاب دی ما تاسو دنیا کې څوک دا چیلنج نشي ورکولی چې زما د کتاب په مثل څوک نشي پیش کولی ځکه د دنیا سفر روان دی وسنی آینده صدۍ کې به سړی پیدا شي کنه بیا به په مستقبل کې چېرته پیدا شي د قرآن چیلنج د 1400 کالو نه مخکې والا د قیامت د ورځې پورې د اسرافیل علیه السلام تر شپېلې پورې چې کوم دی نو قایم دی چې د دې په مثل به څوک کتاب چې کوم دی نو دا پیش نه کړي لہذا دا یو عظیم کتاب دی مونږ ته اندازه ولګېده دا معمولی کتاب نه دی نو بیا چې کله قرآن عظیم کتاب دی نو الله به د دې د استاذ انتخاب چې کوي دا به هم عظیم شخصیت او که به نه مونږ خلک معاشره کې د ټولو نه کمتر هغه انسان ته په نظر باندې ګورو کم چې د قرآن معلم وي دا سیده که نه ده د ټولو نه کم هغه اجرت چې مونږ ورکوو دا د قرآن معلم له مونږ ورکوو چې قرآن عظیم کتاب دی درې استاذ به هم انتهایی درجې عظیمې ګورې ښه دا خبره ذهن کې یاد ساتئ زمونږ دا نوې طبقه چې دی د نټ په ذریعې سره اغیارو ګمراه کړه او د اغیارو د دې نوجوان باندې حمله داره چې دا د دین نه متنفره کو د علماو نه متنفره کو او بیا ورته وایي دا د اوس زمانې علما دغه علما نه دي ګورې دا د کومو فضایل چې قرآن او حدیث کې راغلي دي دا خو د آخري زمانې علما دي او د دې بد خو چې کوم دی نو حدیثو کې ذکر دی نوجوانو دا خبره ذهن کې یاد ساتئ یو کس راغی یو عالم ته دا وی مولوی صاحب بیګا په خوب کې ما پیس کل نو علماو لیکلی دي معبرینو لیکلی چې یو انسان په خوب کې پیس کړي نو د هغې تعبیر د سره علما ناست دي د هغې تعبیر د علم دی مولوی صاحب ورله تعبیر وباسي چې تا خوب کې پیس کړي خدای به علم درکوي یا به ستا اولاد کې څوک عالم پیدا کېږي دا په خوب کې پیس کل دا د تعبیر د علم دی اوس تعبیر چې کله دا د علم دی نو زمونږ د علاقه غریز علاقه ده دلته خلک ساوري ساتي دا تاسو چې غوا لوشئ یا چتره میخې نه پی لوشئ یا بزي لوشئ نه په سخا لوښي کې تاسو پی ودروئ د ساورو نه که نه تاسو یې ودروئ څوک په سخا لوښو کې ګوره پی نه ودروئ او بیا دا لوښی وینځي ښه په صابون باندې بیا دا بین کې چې د دې نه څه ګنده بوی خو نه ځي زموږ علاقو کې یو بوټی غونتی یا پکې بیا رسي تاو راتاو کې چې را پی ورانیږي نه او چې ښه ستاسو زړه شرح شي هغې ته بیا پی ور اچوئ نو دا د علم تعبیر هم د پیو سره دی او د دې علم د پیو دپاره لوښې دا د دې مسلمان سینه ده دا د دې عالم سینه ده ولې ته دومره هوښیار چې پی په یو ګنده لوښي کې نه ورچې هغه لوښی وینځې هغه بوی کې پوزې ته ونسې بیا بیا چې کوم دی نو زړه پې شرح کې هغې له خوشبویي چې کوم دی نو لوګي ورکې چې دا پی چې دی نو دا وران نه شي ولې ربه دا علم ګنده سینې ته ور واچئ چرته هم ګنده سینې ته نه ور اچئ دا سینه الله د دې علم دپاره د مخکې نه منتخب کړې وه چې دا پاکه سینه ده ځکه الله دې ته علوم چې دی نو دا ور واچول دا عالم دا الله د رضا کولو چل دله ورځي ګورې د نبي علیه الصلاة والسلام حدیث دی که تاسو یو عالم په غلطۍ باندې وینئ تعلق ورسره مه پرې کوئ دعا ورته کوئ کیدای شي د عالم سبا ورځې خپل رب رضا کي ځکه دته نبي علیه الصلاة والسلام او قرآن د رب د رضا کولو چل ښولی دی خو ای عامي انسان راته چې د ده مخالفت کوې نو ستا به کومه لاري اخر ته خپله لار ځان له وګوره د عالم ته خو پته ده چې زما رب زما نه په څه باندې راضي کېږي دی به سبا ورځې خپل رب راضي کړي او بیا د خون او د مزې خبره ده چې د قیامت ورځ کله راله میدان محشر کې د عالم رب ته مخامخ شي الله به ورته وایي عالمه تا پلانې پلانې جرم کړی او ربه کړی مې و د رب نه خو هلته کې څوک بیا انکار نشي کولی پلانې پلانې جرم دې کړی او ربه کړی مې و ته د جهنم مستحق یې خو ما تاله دنیا کې علم د دې دپاره نو درکړی تازه میدان محشر کې د خلکو په مخ کې رسوا کم په جهنم دې وسېځم زه وې ګناهګار سره د ګناه جنت ته ځه پاتې پکې سري قرآن عظیم کتاب دی د قرآن مقابله چا ونه کړه درې قرآن د پاره الله چې د کوم استاذ انتخاب کړی دا هم په مقدس ځمکې باندې عظیم شخصیت دی او بیا د دې استاد درې قرآن د پاره د کم طالب علم انتخاب چې رب کړی دی دا هم په مقدس ځمکې باندې د الله اولیاء دي
تاسو وګورئ د حدیثو ذخیره چاڼ کوئ تاسو ته به یو حدیث په نظر باندې را نشي چې د داسې کس د خپو د لاندې نه د رحمت پرشتې لاندې وزرې غوړئ هغه شخصیت څوک دی چې د هغه د خپو د لاندې نه د رحمت پرشتو ته الله فرمایي پرشتو ځان ورسوئ طالب قاعده په ترخ کې ونیوه طالب قرآن په ترخ کې ونیو طالب چې دا حدیث مبارکه او کتاب په ترخ کې ونیو روان دی د علم زده کړې لځي ولی عام انسان به هم پرې ګټو باندې قدم دی زمارا طالب به هم زمارا دین طالب علم به هم په ګټو باندې قدم دی ولی عام انسان خپې به هم په خاور او په دړو باندې لړل کېږي ولی د خپې به هم په دړو لړل کېږي نه فرق دار لاړ شي او د خپل وزرې د دیو د قدمونو د لاندې نه وغړوي رب درې ماشومان انتخاب درې لپاره کړی دی وستاسو وای چې د دې علماو څومره لوی احسان دی په موږ باندې که دا علماو دا قرا دلته نه دا مدرسه به نه وه که دا مدرسه نه وی دا طلبا زموږ د بچو ته را قرآن ختمول او پرې قرآن باندې پویول دا به هم تر اوسه پورې نه و دا د دې علماو په موږ باندې احسان دی په خدای قسم که د دنیا په مخ باندې دومره لوی خیرخوا د انسانیت لپاره بل څوک یې لکه څومره چې دا علما دي په کمه تنخوا باندې خپلې پیسې لګئ ستا بچو ته دلته سبق ښیي د دې علماو مثال دا د شمې دی په خپل سر یې اور یخودی ځان ولی کوي خو چې بل مسلمان ته رڼا وشي د دې مثال هم د هغو دی دا د الله تعالی منتخب شده خلق ته په مخ د ځمکې باندې قرآن عظیم در استاذ عظیم در شاگرد چې کم دی نو د عظیم د دې نه بل لوی عظمت چرته کېدی شي ته چې منزل راځي د دې لپاره راځي چې د رب نه جنت واخلم ته چې 5-6 لاکھ روپۍ لګې حج لځې د دې لپاره چې رب ما جنت ته بوځي ته چې په روژه په ګرمۍ کې نسي د دې لپاره چې رب ما جنت ته بوځي دا د جنت طلب تکې او د دین لوی خوش قسمتی او لوی شان چرته کېدی شي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل من خرج فی طلب العلم كانت الجنه فی طلبه کم یو انسان چې خپل کور نه د علم په طلب کې روان شو جنت در انسان په طلب کې منګو رب جنت ته مې بوزه جنت وای رب راکه زما خواله راولا ادین لوی شان چرته کېدی شي قیامت پر ورځ باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل قیامت ورځ براشي د اعمال وزن بکیږي یو طرف ته شهید پاسی رب ما ستار دین په دفاع کې د خپل جسم ان چرینو دا توي کړي را قیمتي نه دی توي کړي را د دین د دفاع لپاره بل طرف ته تعویلم رب را پاسي د طالب علم هم زماره دین په اسده کړي او خورول کې خپل پین صحیح توي کړي را یو طرف ته بر شهید وین ور واچول شي بل طرف ته بر دی عالم او طالب علم د پینه و صحیح ور واچول شي الله بر شهید په وینه باندې ر طالب علم د قلم د صحیح وزن ورکی ادین لوی درجه چرته کېږي شي نو دا غنیمت وګڼي دا علماء او قرا دا خپل سر تاجونه وګڼي دا مویا طالب علم نن د مدرسې چټیو شو زماره کور په مخ باندې لاړې سبارانه شیخ پیبری ماتی کم نن داونه نن خو زماره شلتالانو پرې باغ کې دن لاړې ستاو دی علاقه کې موږ سیکول ټول باغونه شلتالانو دي سبا کراله پندای دی ماتو کتا تر دې اندازه ولګیره چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو فرمایلو درې طالب علم د قدمونو د لاندې نه د رحمت پرشته وزر غړی دا صرف پر جمعات او مدرسه کې نه غړی ګره د چې د کور راوته د رحمت پرشته ور سره دی د چې ستاره پټي په منس کې لاړ د رحمت پرشته ستا پر غنمو کې دروسته او کنه ستا پر اسمکه باندې رحمت پرشتو را وزر غړول او کوي نه غړولې کتا ته شرط کې تا سوچ کړي وي او دا حقیقت ستا ذهن ته ورکوشي چې را طالب علم څومره د الله لوی نعمت تا وې طالب علم نن په پوله لاړې د رحمت پرشتي په پوله ولې بوتلې د غنمو پر منس کې لاړ شي چې زما غنم قیمتي شي زما پر باغ کې لاړ شي چې را باغ قیمتي شي اے طالب علم نن خو زما کور لراله ګرمي د وبدي وخته او زما کور کې غره وبني شي راسه دکان نه ثواب بیا را نشي ورته وای ثواب بیا راځه نن د رحمت پرشته راوستي ثواب بیا راولا نن داونه طالب زماره دکان مخې تنن ودرې ثواب بدلته کې ماتا هغه جرګې نه جوړوي طالبانو سي په مخه نن د دروازې لا پرشته راوستي ثواب دکان ته دن راولا نتاسي په ایمان وای
کرا طلبا پر علاقه کې موجودی ساسو غنم برکتی کتر ری طالب علم سر سر روانه او د په سر باندې شفقت لاس کې خودو اغیار تا ترا طالب علم بوخ کار کړي ره تا ته د عالم چې کم دی ددن استکرک پیدا کړي را زکه اغیار پری باندې پوري چې ری طالب علم د دې عالم سره د الله ته رحمت پر شيري دا بل انسان د الله پر رحمت کې چې کم دی نو راضي لہذا استکرک ددن پیدا کړي ددن لري تختوي راستا دشمن دی دا غیارو پچال کې چرانلې درې طالب علم په سر در شفقت لاس راخ کو دو درې طالب علم سره سره روان وي ستا جسم هم د رحمت د پرشتو سره ټچ ستا کور هم چې کوم دی د رحمت په پرشتو سره منور ستا په باغ کې را طالب علم لاړ ستا باغ هم چې کوم دی نو د رحمت په پرشتو سره منور کتاب عظیم استاد عظیم طالب علم عظیم او محبت کون کے عظیم دا اللہ رسول فرمائل عالم جوڑ شا یا طالب علم جوڑ شا یا ریو محبت کون کے جوڑ شا کستا سر دمر وقت نشتے تا عالم جوڑ شی یا طالب علم جوڑ شی درے طلباء و خیال ساتاک درے علماء و خدمت کوا او درے علماء پا خدمت چا اللہ سور کئی دا سی پا بل سبان دی نور کئی سر سقطوی دار زمانے او بزرگ دے او سر سقطوی چې کله وفات شنه چا په خوب کې ولیده ورته الله د سره سو کړل وی بخلم وی خود به بخلی ذکر زمانه لوی ولی وی نه ولایت تل تک بیا کار نه راکو الله چې په سبا باندې بخله مو ورا جيبه خبره بخلم چا ورته الله په سبا باندې وبخلی وی او پیر ما د نهر په غاړه باندې او دس کو ما ټوخه واورید ما وقتل زمان اخکتر نیر پغاڑ امام مالک رحمت اللہ علیہ ناستے امام مالک رحمت اللہ علیہ او دس کئی ذرا او دس پا نیمہ کے پاس سرم ما انا للہ و انا الی راجعون وی چگور زی او عام انسانیم او اخکت او لو امام مالک رحمت اللہ علیہ او دس کئی او زما استعمال شده او بو ورزی او پا امام مالک پانے ورزی زفورن پاس سرما لارم دے امام مالک سے اب نخکتا کی ناستم کلچے وفات شما رب راتوی سر سقطوی بخم دی خطا دا پا دا شی پا سری بخم تا پا مخدز مکی باندی یوزل زمار عالم دیر لوی تعظیم کڑو دیر لوی عزت ورل کڑو تر او دس پنی مکی پاسی دلوی دا غزینا او دا غن اخکتا کی ناستے او تا انا للہ و انا لی راجعون ویک چی زمان او دس استعمال شو با امام مالک پانے ورزی پرے وجہ ماستا مغفرت چرینو دا نصیب کا نکم یو انسان چې دا عالم جوړې دی شي دیر عالم جوړ شي دا سپینګری زمونږه دا هر سره طالب علم جوړې دی شي خا ما تاسو سره طالب علم مرتبه وي چې طالب علم د کور نه بهر شي جنت دغه په تکل کې روان شي طالب علم هر سره جوړې دی شي ساسو پرې جمعات کې علما او قاریان دي دا کم مشرانو چې قران نه ویلې سبانه شروع وکي وس کته نشي ختموله مې ختموا کته زما جبه مضبوطه شوی ډبل شوی خیر دی ډبل سیدا دا الله رسول فرمایل کم یو انسان چې په تکلیف سره قران زده کوي الله ډبل اجر ور کوي یو د مشقت برداشت کول یو د قران دې زده کول او دا حساب کا چې تر مرګ پورې به زده کوم کې زده کیږي او کنه مال الله مرګ چې کم دینو په طالب علم کې راولي قیامت پر ورځ باندې ور رب د علماء په سب کې پاسي دا څومره لوی غنیمت دی محترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشان سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي